حدیث مبارک کې راځي چې کوم ښځه د هغې نه خاوند رضا و او دا ښځه مړه شوله په داسې حالت کې چې خاوند ترې نه رضا و نو حدیث مبارک کې راځي دخل الجنه دا ښځه ډایرک جنت ته داخله شوه ډایرک جنت ته داخله شوه چې دا مړه شوله په داسې حالت کې چې خپل خاوند په دنیا کې رضا پرېښود نو یو صفت د ښځې دا دی چې خاوند دې ته څه خبره وکړي نو اطاعته دا به د خاوند تابعداري کوي د خاوند خبره به مني نو نبی علیه الصلاة والسلام د ښځې 5 صفات ذکر کړي دي 5 صفات چې دا 5 صفتونه په کومه ښځه کې دا بهترینه ښځه ده په مخ د ځمکه باندې غوره ښځه ده یو صفت په هغې کې نبی علیه الصلاة والسلام دا ذکر کړی دی وَإِنْ أَمَرَهَا أَطَاعَتْهُ کو چرته دا خاوند دې ښځې ته څه خبره وکړي نو دا ښځه د ده خبره مني د ښه ښځې نښه یوه دا د حدیث مبارک کې راځي چې دا به د خاوند تابعداره وي چې خاوند ورته خبره کوي دا به ورله جواب واپس نه ورکوي بلکې د هغه د حکم اطاعت به کوي د هغه د حکم تابعداري به کوي دا د بهترینې ښځې صفت دی د دې وجې نه حدیث مبارک کې راځي چې کومه ښځه د هغې نه خاوند رضا و او دا ښځه مړه شوله په داسې حالت کې چې خاوند ترې نه رضا و نو حدیث مبارک کې راځي دخل الجنه دا ښځه ډایرک جنت ته داخله شوه ډایرک جنت ته داخله شوه چې دا مړه شوله په داسې حالت کې چې خپل خاوند په دنیا کې رضا پرېښود نو یو صفت د ښځې دا دی چې خاوند دې ته څه خبره وکړي نو اطاعته دا به د خاوند تابعداري کوي د خاوند خبره به مني خو دا خبره یاد وساتئ د خاوند کومه خبره به مني د خاوند هغه خبره به مني چې کومه خبره د شریعت خلاف نه وي کو چرته خاوند د شریعت خلاف خبرې حکم کوي ښځې ته نو ښځه به دا خبره بیا نه مني ځکه لا طاعة لمخلوق فی معصیة الخالق د مخلوق تابعداري بیا د خالق په نافرمانۍ کې نشته کو چرته خاوند یو داسې خبرې حکم کوي چې په شریعت کې د هغې اجازت نشته نو ښځه به بیا دا خبره نه مني خو کو داسې خبره ورته خاوند کوي چې د شریعت موافقه خبره ده او دا ښځه یې تابعداري کوي نو دا د بهترینې ښځې صفت دی چې خاوند د ښځې د خاوند د خبرې څه کوي یو خبره تابعداري کوي ان امرها اطاعت یو صفت د ښځې دا دی چې دا به د خاوند تابعداره دویم صفت په حدیث مبارک کې د بهترینې او د ښه ښځې کوم بیان شوی دی هغه دا بیان شوی دی ان نظر الیها سرته دا خاوند چې د ښځې ته وګوري نو دی خوشحاله شي بهترین ښځه او ښه ښځه دا ده چې کله خاوند کور ته راشي
او په دې خپله ښځه باندې نظر پرېوځي نو که ده بار مزدوري کړي ډېر ستړی شوی یي خو چې کور ته راغی خپله ښځه یې ولیده نو بس ټول غمونه ترېنه هېر شو خوشحاله شو دا ښځه په کور کې ځان داسې ساتي چې کله په دې باندې د خاوند نظر لګي چې خاوند خوشحالیږي حدیث مبارک کې راځي ان نظر الیها سرته دویم صفت د ښې ښځې دا دی چې خاوند په دې باندې سترګې ولګي نو خاوند خوشحاله شي مقصد دا دی چې ښځه د کور کې ځان بالکل ډولي ساتي ښایسته ساتي چې خاوند دې ته ګوري خوشحالېږي چې مړه ماله خو الله حوره راکړې ده نو ماله خو ډېره بهترینه ښځه راکړې ده دا به کله وي چې کله په کور کې ښځه ځان سنبال ساتي د شریعت موافق ډول کوي ښایسته کپړې دا په کور کې اغوندي خپل د شریعت مطابق دننه چې کوم ډول او سینګار دی هغه دا کوي نو کله چې خاوند کور ته راځي او خپله ښځه صفا سوتره او ښکلې ښایسته یې خوشحالېږي به که نه لیکن زمونږ خبره لږه الټه ده ښځه به په کور کې داسې اوسي لکه د غوجلې موږې داسې به خیرنه خیچنه اسخا پسخای په کور کې لکه یو مزدوره چې په کور کې پاتې کېږي داسې به وي نو خاوند چې کور ته راشي نو هغې ته وګوري نو مړه وایي دا څه مصیبت دی دا ښځه ده ځکه چې هغه سخا پسخای په کور کې او چې کله د کور نه بار ته وځي نو ښایسته کپړې به واغوندي سرخي به ووایي کریم پوډر به ومږي میکاپونه به وکړي ښایسته پیزار به پخپو کړي نو چې بار ته ځي نو دا به ځان ښایسته کړي کور کې به خیرنه خیچنه او بار ځان ښایسته کوي نو مطلب دا دی چې پردو خلکو ته ځان ښایسته کوي او خپل خاوند ته سخا ګرځي نو بیا ویره څه وظیفه راله راکړه چې زما سره مې خاوند مینه شروع کړي دا په وظیفو ونه کېږي اوس ته بار خلکو ته ځان ښایسته کوي په کور کې خیرنه خیچنه ګرځي د خاوند به د کوم طرفه ستا سره محبت پیدا شي حالانکه حدیث مبارک کې راځي چې کومه ښځه د کور نه بار ته داسې ووتله چې ځان یې ښایسته کړی و او خوشبو یې لګولې وه او د پردو نارینهو په مخ کې تېره شوله او پردي نارینه دې ته مایل شو دې ته توجه پیدا شوله نو حدیث مبارک کې راځي دا زیناکاره ده په لاره باندې ځي داسې ډول او سینګار یې کړی داسې ځان ښایسته کړی دی چې د پردو نارینهو سترګې د دې په طرف باندې ځي نو حدیث مبارک کې راځي دا ښځه زیناکاره ده بار ته وتل خو به داسې نه وي بار ته چې وځي ساده باده به وځي خپل خاوند ته به په کور کې دا ښایست کوي دا یاد وساتئ هر قسمه ډول او سینګار په کور کې خاوند ته جایز دی یو څو خبرې دي شریعت کې د هغې نه منع راغلي هغه درته بیانوم په کور کې ښځه ده خپل خاوند ته د نوې کپړې اغوندي سرخی مرخی مگی نو مگی دی کریم پوڈر دی مگی دی پکار دا چوکی خم میک اپ دی کئی پکور کی او خاون تا دی گرزی چې د مانځه ټیم راغی او داسې لپسټک داسې سرخي مګلې وه چې کله دې شونډو ته اوبه نه رسېدې هغه دې بیا لر کوي ځکه چې داسې سرخي پخه چې شونډو ته اوبه نه رسي بیا پکې اودس نه کېږي یو څو څیزونه دي هغې کې حدیث کې منع راغلې ده یو دا چې وریځې به نه نری کوي ښځې حدیث کې ردی نه منع راغلی ده وریځې به نه نری کوي یو خو ډېرې غټې وریځې دي ډېرې بې ډوله دي
نو که لږې په طریقه کې هم نارمل کمیوريزي چې په دې طریقه جوړې کړي صحیح ده خو نه دا بعضې زنانې داسې نرۍ کړي لکه ته به وچې په پنسل یې کرښه راښکلې ده د دې په حدیث کې اجازت نشته منع ترې راغلې ده دارنګې ښځې د ډول دپاره خپل ویښته کنچې کړي دې حدیث کې منع راغلې دا به نه کوي دارنګې پاخه خالونه چې کم وي د دې نه منع راغلې ده دارنګې یا غاښونو کې لارې جوړوي دې دپاره چې ښایسته ښکاره شي دې کې حدیث مبارک کې د دې نه منع راغلې ده نور کو کچه حال وي کچه حالو چې بیا په اوبو سره لاس پر وکاږي وراشي ودې وي خپل خاوند ته خو دا هم هغې کورونو کې چې کوم کورونه د ښځې او د خاوند جدا کوري جدا کوري ټیک شو زه به دا وایم که د ښځې او د خاوند جدا کوري غیر سړی پکې نه نو څه قسمه پیشن چې دا ښځه په کور کې کوي ودې خپل خاوند ته خو بار وتو ته نه نو چې کله ښځه ځان سنبالي خپل خاوند ته په کور کې نو د دې خاوند به بل چا ته توجه پیدا شي نه بل چا ته توجه نه پیدا کېږي نو خاوند بل چا ته توجه ولې پیدا کېږي ښځې چې د کوره بار ته وځي ځان یې سنبال کړی ځان نه یې ښاپېرې ډخ کړي اګر چې هغه چنګڼۍ دې ولي نه بار ځان سنبال کړی او کور ښایسته ښځې خو هغه څښا پسخی نه هغوی مړه بار څومره ښکلې ښځې داسې شی دی نو حدیث مبارک کی راځي ان نظر الیها سرته چې کله خاوند دې ښځې ته وګوري نو دا خاوند څه شي خوشحاله شي نو خوشحالېږي به کله چې کله دې کور ته راشي د مزدورۍ نه ښځه ورته په ډکه خوله او په خندا باندې خیرالي ووایي دا نه چې تندی تریو کړی هغه چې کور ته راشي یا الله خیر بیا څه چل شوی دی بیا څه مصیبت راغلی دی نه نه هر قسمه تکلیف دی په دې ښځه باندې خو خاوند ته د خندا سره مخې ته ورځي نو خاوند چې کله داسې دا ښځه اینې دی خوشحالېږي دریم صفت د ښې ښځې کوم یو دی حدیث مبارک کې دریم صفت دا دی وی وان اقسم علیها ابرته چې کله دا خاوند قسم وخوري په یو خبره باندې که نه نو دا ښځه دا خپل خاوند په دغې کار کې بري کوي حانس کوي نه په قسم کې حانس کوي نه بلکې دی په دې قسم کې بري کوي مثال په طور خاوند په غوسه کې وي چې یاره قسم دی نن به ته د کوره بار ته نه وځي یاره ته به پلانکو کره نه ځې نن قسم یې وخوړو نو ښه ښځه دا ده چې دا و چې یاره زما دې خاوند قسم خوړلی دی چې هسې نه دی په دې خپل قسم کې حاني شي نن به زه نه ځم نن به زه نه ځم او دا نه چې دا ورته وي تا قسم وخوړه ته ګوره چې زه ځم که نه ځم نو خاوند د کوره بار ته وځي او دا تلي هغوی پلانکو کره ننوتي نو د خاوند په قسم کې څه شي حانس شي که قسم په خاوند په قسم کې حانس شي نه د ښه ښځې صفت څلورم دا دی چې دریم صفتو چې کله دی په یو خبره باندې قسم وخوري نو دا ښځې په قسم کې بري کوي حانس کوي نه د دې وجې نه زیاتې مسلې مونږ ته دا راځي اکثر خاوند په غوسه کې راشي ویره کو ته د پلانکو کره لاړې ته به طلاق وی ته به صحیح اول خو د خاوند له پکار په سوچ کول پکار دی چې داسې الفاظ ولې وایي ولې وکړی دا کارو دا خو د سخته غلطي وکړه نو یو پل د خاوند غلطي وکړي نو د هغې د پاسه غلطي بیا ښځه کوي چې هغه داسې وویل نو ته اوس ولې ځې چې کو هغه وي ته لاړې نو ته به طلاق کوي نو یو غلطي خاوند وکړي نو دویمه غلطي پسې ښځه وکړي وایي زه به ځمه نو خاوند چې د کور وځي ښځه لاړه شي
لاړ شي نو بیا مونږ ته چې دواړه په سوچ کې راشي یاره وایي داسې چل شوی اوسې چل شوی دی څه چل شوی خو تاسو طلاق هغې کړی مونږ پکې څه چل وکړو نو نه د ښځې درېم ښه صفت دا دی چې وان اقسم علیها ابرته کو دا خاوند قسم وکړي نو دا ښځه په قسم کې څه کوي بری کوي خامس کوي خپل خاوند نه څلورم صفت وان غاب عنها نصحته في نفسها ومالها حدیث مبارک کې راځي چې څلورم صفت د ښې ښځې دا دی چې کله د دې نه خاوند غایب شي نو دا د خاوند د مال هم خیر خواهي لټوي او د خپل ځان هم خیر خواهي کوي څه معنا د خاوند سره خیانت نه کوي نه د هغه په مال کې او نه د هغه په خپل نفس کې یعنی د ښځې په خپل نفس کې خیانت نه کوي د ښځه دا د ښځې ښه صفت دی خاوند موجودی د مال خاوند د مال حفاظت کوي او خاوند نوی د خاوند د مال حفاظت کوي کو موجود وي او کو نوی کو خاوند وي دا ښځه د ځان حفاظت کوي کو خاوند نوی مسافرۍ لتلی بیا دا ښځه د خپل ځان حفاظت کوي بلکې بیا به د ځان ډېر حفاظت کوي خاوند موجود دی داغه په موجودګۍ کې هم د خپل ځان حفاظت کوي خو کو خاوند نشته نه بیا د خپل ځان ښه حفاظت پکار دی اسې نه چې داغه په عزت کې چېرته خیانت رانشي نو دا د ښځې ښه صفت او پنځم صفت د ښځې ښه دا دی نبي علیه الصلاة والسلام فرمایي وی ښه ښځه دا ده چې د خپل خاوند تعاون وکړي د دین په کارونو کې ټیک شو دا د ښځې ښه صفت دی پنځم صفت دا دی خاوند مانځه له سهار پاڅوي دی نه پاسي په زور یې پاڅوي شا به مانځه له لاړ شه مونځ نه کوي ښځه په دې مجبوره کوي ځان پرې نه خفه کوي چې ته مونځ ولې نه کوې ټیک شو دارنګ د دین په کارونو کې د خاوند حفاظت وکړي ته د تعاون وکړي ته زه کور نه د دین په کار کې وځه ستا د کور ذمهواره زه یم ته هېڅ غم مه کوه ته هېڅ غم مه کوه چې خپل خاوند په روژه باندې په مونځ باندې په نیکو کارونو باندې دا ښځه مجبوره کړي نو دا بهترینه ښځه ده کله چې دا پنځه خبرې په کومه ښځه کې موجود وي کومې یو دا چې د خاوند تابعداري کوي دویم دا چې خاوند دې ته ګوري خوشحالیږي دریم دا چې خاوند قسم وکړي نو دا خاوند په قسم کې بری کوي څلورم دا چې خاوند کو وي او کو نه وي دا د خپل ځان او د خاوند د مال حفاظت کوي او پنځم دا چې د خاوند په دین په کارونو کې تعاون کوي چې کله ښځه داسې موجود وه نو بیا یاد وساته د ښځې غم د خاوند غم د ښځې خوشحالي د خاوند خوشحالي غم به یو وي برداشت کوونکي به بیا څو وي دوی خوشحالي به یو وي خندېدونکي به بیا څو وي دوی ټیک شو که نه بیا د ښځې غم د خاوند غم د ښځې خوشحالي د خاوند خوشحالي او د هغې مصیبت د خاوند مصیبت بیا به داسې کور جوړ دا چې ښایسته بیانات اورېدلو دپاره زموږ یوټیوب چینل واجد اسلامیک سټوډیو سبسکرایب کړئ په دې به تاسو ته انشاءالله العزیز ښایسته واقعګانې او بیانات میلاویږي او د غنټې د نشان در سره کلک کړئ تاسو ته آینده نوې ویډیوګانې مخې ته راځي او د خپلو ملګرو سره لازم د ثواب په نیت باندې شریکه کړئ او په کمنټ کې ماشاءالله سبحان الله لازم ولیکئ ډېره مننه والسلام